ته د دومره لوی ډیګری سره تا ایلا بلا ته پکوړو کار روزګار شروع کو ساده مورې نو څه چلو شو خو دوکانداری ده پیسې ګټلې نو په دې دومره لوی ښار کې ستا لپاره بل څه روزګار نو ګوره مورې خبره ټوله د پیسې ده د سرمایې ده او ما سره چې څومره پیسه وه په هغې کې هم دا کاروبار شروع کېدای شو بل څه نو ساده نصیبه نو په دې کې څه چل دی او بیا په خواري او مزدوریه کې څه شرم مورې بچه ته ولې نه پوهېږې ماما جي دې په دې خبره ډېر بد منلی دي ماما جي مې د مړې ګېډې خبرې کوي مورې نه نو ته آخر بل څه روزګار ولې نه شروع کړې خو آخر ولې نه نو تا سره چې دا دومره لویه ډیګري ده بېشکه چې ډیګري ده او د نوې زمانې ضرورت به م وي خو چېرته هم خالي ځایونه نشته دی نو زه څه وکړمه خدای ته وګوره یوسف د دې کار روزګار نه لاس واخله زویا ماما جي دې په دې خوشحاله نه دی ماما جي مې د خدای خوشحاله کړي بیا خپل کار دې کړي ته چې داسې خبرې کوې یوسف نو ستا او د شګفتې د رشتې به څه کېږي ګوره مورې زه نور ستاره ستومانه ژوند نشم لیدی زه به تر هغه پورې دا بیرت مزدوري کوم چې کله پور راته نوکري دي بلو شوې السلام علیکم سر مشالونه چې کوم پروګرام دی په دې کوم دغه مشالونه سره موږ ملګری معرفي کوو نو نن ستاسو نمبر راغی پکې او په دې کې زیات تر لاس ستاسو دی زموږ نه دی چې تاسو موږ سره دومره کوآپریشن وکړو ډېره زیاته مننه سر دا ته وایي چې بچپن ورکوټوالې ماشومتوب چرته تیر شو چرته پیدا شوی او هغه د خړپوسو زندگی هغه بیا سړی زلمی شي د عمر ستاسو څنګه تیر شو چرته تیر شو ما ول خو زه وایم چې انټرسټینګ ځکه چې زما څومره انټرویوس شوي دي جی سر نو دغه کوېشن زما نه نه دی شوی او دا فرست ټایم تاسو نو مینه نه دی کریډټ ګوز ټو یو ټانکس ا لټ اصل کې زموږ والد صاحب په پاکستان ایئر فورس کې جی او هغه به مختلف ځایونو ته خارونو ته تبادلې کېدی نو زما خپل پیدایش د لاهور دی ښه ځکه چې هغه ټایم کې زما والد صاحب په لاهور کې چاپ لاهور باندې ټیک نو خړپوسې به مې مل تکړې وي جی او بچپن چې کوم دی بیا مختلفو ځایونو کې تیر شو د هغې بیا ترانسفر پېښور کې و د ایئرپورټ سره جوخت د ایئر فورس کالونی وه جی سر بیا به هلته ومونږ او دا د خړپوسو خبرې چې وکړې نو دا خړپوس د دې به زه تپوس کوم جی د خپلو مشرانو نه چې لکه خړپوسې مې کوم ځای کې کړې کوم ځای کې خطا تاسو لکه دا نه دی یاد لکه بچپن خو مې په دې ځایونو کې تیر کړی دی ټیک نو ظاهري خبره ده چې خړپوسې به مې عمل ته کړی عمل ته به مې کړی او کله خو زما همدغه باړه شیخان دی ښه باړه شیخان سره ستاسو تعلق دی باړه شیخان سره زما تعلق دی او زما د پلار او زما د مور قبرونه زما د نیکونو ټول عمل ته دي نو اصل کې زه اکثر یو خبره کوم کنه جی زه چې چرته بهر تلم نو رب زه په دنیا باندې زیات وګرځولم او زیات فلای ما وکه که څومره ملکونه دي که امریکا ده او که لندن ده او که استرالیا ده او خو ما ته د خپل وجود احساس نه کیږي زه بهر روکم خو چې کله زه خپل کلی ته باړې شیخانو ته هغه مات ګوډ کلی ته هغه د خاورو کلی ته هغه د خاورو کوڅو ته هغه مات ګوډ خلکو ته چې کله زه لاړ شم نه مخلص سیب نو چې کوم احساس ما ته کیږي ما ته د خپل ځان احساس کیږي چې او زه یم او زه ژوندې یم یعنی بهر زه روکم نو زما کلی اومغه ده واه او خپل کلی خو ظاهره ده چې هر چاته ګران یو سړی چرته پیدا شوی مور پلار چرته پیدا شوی کنه او زه په ډیر مینه ما بالکل حقیقت خبره همدا سي ده او بل تاسو طرف ته چې کوم خلک اوسيږي یو دومره درانه پښتانه دي دومره سوچه پښتانه دي د یوې ژبې د یوې لارې خلک دي کنه جی بالکل او بیا په دغه ځکه کې
ډاکټر نیاز چې کوم دی هغه لویږي او په دغه ځای کې دغه ملګري پیدا کیږي د دغه ځای نه بیا د سبق وای سکول وای پرایمری چرته تیر شو تاسو بیا های چرته راغو کالج چرته راغو اصل کې والد صاحب زمونږ څنګه ماته ستول چې ایئر فورس کې وکنه جی سر نو مونږ ظاهري خبره ده چې مخ کې شاهین پبلک سکول کې بیا پی ایف کې دلته پیښور کې پیښور کې او بیا ما چې کله ایف ایس یو کنه نو ایف ایس سی نه زما په ایف ایس سی کې مارکس کم راغلي چونکه میډیکل ته زما بالکل هم ډډې نه لګې دي او ډیر زیات تور کوټوالی نه که زما عکسونه تاسو وګورئ کنه نو په هر عکس کې به تاسو ته یو ابنارمل ماشوم ښکاري صحیح اصل کې ایکټر وی کنه ایکټر ابنارمل وی جی هغه کې ابنارملټی ډیر زیات وی او چې کم کس کې ابنارملټی نشته ابنارمل نه دی هغه ایکټر نه دی ٹھیک دنیا کې څومره ستر خلک تیر شوي دي کنه که تاسو هغه سټڈی کوي ما ټول ابنارمل وو بالکل هغه کریټیو خلک وو دا هغه تعلق د کریشن سره مانه که هغه د فنون لطیفه سره تعلق وو که هغه د میډیسن سره تعلق وو او که نور څومره برانچز چې کوم دي د لایف د بزنس لپاره هغه نو پلار مې بیا ماته اډمیشن وکړو په د اوپن انټرنیشنل یونیورسيټي کولمبو کې خا پلان می سخت سره ایئر فورس کې فوجي نو ما به سکول کې سټیج ډرامې کولې زبردست او الته به پرفورم کول او زما هر ادا هغه لکه کتا سو زما هغه عکسونه نشته یا ته زما د لایف یا بچپن چي دي نو زه د شروع نه دي طرف ته ډیر زیات خلک وي کنه بای برث بای نیچر نو زه اگزیکټ هغه شی ومه ٹھیک بیا زما والد سے مالا باہر ایڈمیشن کو باہر نہ بیا ما گریجویشن کو والتا نہ میں ایم ڈی یو کا او بیا رغم دلتا میں بیا ہاؤس جاب کو خیر بیا می او کال جاب کو ہاسپٹل کی جاب تاسو دلتا کم ہاسپٹل کی کڑو اس دی کچہ گڑا ہے ندی طرف تے ہاسپٹل کنا ٹوبرکلوسس ہاسپٹل خیر جی خا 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 نو اگر ٹائم کی جوٹ شو نو التا ما جاب بیا کڑیو او ہاؤس جاب میں کڑیو نو بیا می کلینک سو مکو او بیا چونکه زما موډ یا زما نیچر چې کوم دین او هغه طرف ته ډیر زیات کمو کمو نو بیا د ستاسو طرف ته په 90s کې بیا په پی ٹی وی باندې یو سلاید چلے دو چې پښاور ټلویزیون کو ډراما آرټیست سنگرز نیوز کاسټر کی ضرورت ہے بیا زلانه پی ٹی وی ته خیر جی نو پی ٹی وی ته ځلانه ما نو پی ٹی وی کې بیا زما اډیشن شو هغه ټایم کې پی ټی وی کې ارباب سی وو جی ایم او ډېر سخت سره لکه د جی ایم ارباب سی متعلق دا خبره مشهور وه چې ا د خپل افیس نه روزي نو چې څومره امپلویز دی هغه د خپل کمرونه نشي راوته او کوریډور کې بچا ته پته و چې ارباب سی روان دي اوبو طرف ته کیدو ٹھیک نو زه چې لاړم تقریبا 2-250 کسان راغلي وو د اډیشن لپاره ښه دغه زما اډیشن شو دا سټوډیو پی ٹی وی سټوډیو بی کې سټ لګېدل یو میز او یو کرسی تا ته به یو سکرپټ تر کړه وغيبن لیکلي اپ کیس زبان میں اډیشن دینا چاہتے ہیں پښتو اردو هنکو نو انکو خو مال راتل نه حالانکه کوشش مشون کې ډېر وکړو خدا اس جب اس دم نکړه اس دم صحیح نو اردو او پښتو کې ما چې کله آلتا اډیشن شو نو یو ډوري ټیکونه مې ورکه خو زه چې راوتم نو په دروازه کې د دې سټوډیو په ډور کې جانزیب سہیل سره بلاړو ماته یې لکه سلام علیکم مال جی سمان چې کوم دی نیاز لیده وای ښا نور خره ته پته نشته خو اواز دی خده بیا چې راغو په بل کمره کې صلاح الدین لالا جانزیب سہیل سیب او فاروق سیر سیب او دا خلک ناس بیا به اغي التناغي نه پس انټرویو کولا بیا اغي زما انټرویو کا جی نو زما یو سلیکشن ز اکثر د خبر کوم چې ز خلک ماتی ته په پی ٹی وی کې په یونین کې پاتې شوی او تا په ټلویزیون کې چې کومه هیستری ستا د هغه د بل ایکټر نه ده د یونین د حواله سره د ایکټرانو د جدوجہد د پاره او په هر کال په ما باندې بند لګي دو اخی و جدا و چې ز د ډایریکټر یا د پروډوسر څخه پو کې نشم کې نسته ٹھیک ځکه ز پر هغه په خپل ټیلنټ ما پسې د ټلویزیون نه هغه ټایم کې لیټر راغو چې ته سلیکټ شوی نو زما سلیکشن د یو سی ایس بی افسر غونډه شوی صحیح ز د چا په خط نوم راغله ز د چا په سفارش نوم راغله زبردست نو زکه ما سر نه خو نو د لایف چکم دی د دستیر
لایف داسې تیر شو جناب کتونکو د ډاکټر نیازلی صاحب سره زمونږه مرکه روانه ده یو وړه غونډه د مخلو او هیڅ چرته به هم نه ځئ زر بیا راځو جی ویلکم بیک یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو د ډاکټر صاحب سره موږ ناست یو دا سره خوندورې خبرې دي او خوندورې خبرې به تینا روباسو کې خیری ډاکټر صاحب تر ته وایي چې دا خو ستاسو پاکستان ټلویزیون د پیښور څنګه مزلو چې کوم تاسو وکړو یا تاسو په کومه طریقه رالی نن سبا چې کوم دی ستاسو څه مصروفیات دي ژوند هم څنګه تیریږي چېرته هم ژوند تیریږي څه کوئ نن سبا جناب ما یو 97 کې د یو اداری بنیاد اخیو چې داغه نامه و آی ڈی پی ایف انسان دوست پاکستان فاؤنڈیشن یو رجسٹر ادارہ و جی او په هغه ټایم کې نیم مخلص صاحب د پشاور کمشنر و شیرزاده خان ښه جی او ایس ایس پی و لیاقت خان چې زما یو فنکشن کې دو په نشتر حال کې او زما د ایس ایس پی صاحب تو تو مې تکرار شو ښه او داغه نه پس هغه زما یو ډیر ښه ملګری جوړ شو د هغه اداري بنیاد کې د لیاقت چې هغه بیا اخره کې د اف سی کمانډنټ هم وو او نن هم زما په جوخت ملګرو کې د اسلام آباد کې اوسېږو هغه بنیاد هغې کې خو دا اداره د داسې خلکو دپاره وه چې کم د نشې په لت کې مبتلا دي زبردست او دا خو د درد پته هغې ته لګي نه مخلص صاحب چې د چا په کور کې نشه کولو والی که نه نو هغې ته پته لګي چې د دې درد څه دی تکلیف څه دی او د دې نقصانات څومره دي نو هلته نه مونږ دا سټارټ بیا واخیستو او اوس په دې ټایم کې بنیادی هغې کې خو په دې مړي کې چې بیا چا سا واچوله یا داسې چا ژوندی کو انسان دوست پاکستان فاؤنډیشن نو د کریډیټ ګوز ټو محترم جناب سید محمود الحسن صاحب او زما د شلو کالو زوړ تعلق او زما په بهترینو ملګرو کې داود جان صاحب خیر دی دغه پروجیکټ راواخیستو او نن په پاکستان کې په 10 کنال کې چې کوم هاسپټل جوړیږي ریهاب سینټر نو په پوره پاکستان کې دا خبره تاسو ته کومه دومره لوی هاسپټل نشته چې کوم په دې ټایم کې جوړیږي او زه به بیا د خبرو کومه چې دوه کسان سید محمود الحسن صاحب او داود جان نه وي نو د دې پروجیکټ دې طرف ته زما نه و خیال او دا هم درته ویم چې لکه دا په کاغذونو کې نه ده چې لبه جوړیږي نقشه به وي او دا 60% کار چې کوم دی هغه په ګراؤنډ باندې الحمدلله شوی دی او دې کې به د ستاسو د مرستې ضرورت وي ضرور جی ضرور انشاءالله جناب او دا دا هاسپټل چې کوم دی دا اسلام آباد کې دی که نه دلته پېښور کې دی دا اسلام آباد کې جو اصل کې چې کوم د دې د پیشنټ د دې تعلق د سایکي سره دی د دې تعلق د میډیسن د ټریټمنټ د دې ذهني او د دې د جسم هغه کمزوریانې یا د دې د جسم د باډي هغه ویکنس چې هغه مونږ په میډیسن باندې کوشش کوو چې ټیک شي نو د میډیسن سایډ افیکټ ډیر زیات دی دغه پیشنټ غواړي ابو هوا دغه پیشنټ غواړي کلوزه دغه پیشنټ غواړي خوشحالي دغه پیشنټ غواړي اعتماد دغه پیشنټ غواړي سینې پورې راجوختېدل ځکه چې کله ته د یو پیشنټ کونسلنګ کې نو په کونسلنګ کې په کار دی چې هر ډاکټر هر هغه د انتظامیه چې د هغه سیټ اپ ممبر دی چې هغه پیشنټ ته دا وایي جی چې تم میں ہوں اور میں تم ہو صحیح او هغه ته د دې اعتماد ورکړي چې ته د معاشره یو قیمتي انسانې او ستا قدر بے انتها دی نو چې کله تا هغه له دا اعتماد ورکو او د سینې پورې راجوخ کو او هغه ته دې وویل چې مې هم او بسم الله توکلت علی الله نو دغه لومبنی پوړی د میډیسن کې د دې اس تعلق نشته نو لحاظه مونږ دا سوچ وکړو چې داسې ابو هوا او هغه چې کوم ماحول دی نو هغه مونږ مری کې خا مری جناب زبردست چې کله تاسو مری ته ځئ کنه جی نو د بانسره گلی سره زه په زه بورونه لګی دلی دي بل چې کله تاسو 17 میل رومنه ټول پلازا ده د مری بالکل جی نو لیفت ته زمون یو دیو قامت ساين بورډ لګی دلی دي انسان دوست پاکستان فاونډیشن زبردست چې پاغي باندې د دوجان صاحب تصویر دی د سید محمود الحسن صاحب دی زما دی پی دا هغه اداره د زه تاسو ته د دې باور در کوم ز سیاسي سړی نیم پولیټیشن نیم چې زر دروغ داوی وکم ٹھیک ود ایکسکیوز ٹھیک
دی یو سوشل ورکر په حیثیت باندې ان شاء الله تعالی د دین به لوی اداره نشته او د دې ټریټمنټ چې کوم دی هغه به بین الاقوامی وي زبردست او دا کریډیټ بم خیبر پختونخوا ته ځکه چې پښتانه جوړي ماشاءالله دا خو ډیر غټ کمال ډیر لوی کار دی جی لکه مطلب یو سړی ته ژوند ورکول سړی واپس خپل زندگی ته راوستل دا خو ډیر کمال دی د څومره میندو د څومره پلارانو د څومره رونو د څومره خویندو دواګانې چې یو ورور ته یو بچی ته یو پلار ته دوباره ژوند ملو شي قرآن وایي کنه جی قرآن وایي و چې تا د یو انسان ژوند بچ کو نو لحاظ دا سید چې تا د پورا انسانانو ژوند بچ کو بالکل جی بالکل زموږ هاسپټل لا جوړیږي د هغه علاقې نه موږ پیشنٹ ایڈمیٹ کړی دي د هغې ٹریٹمنٹونه کړی دي 60 ڈیز نه 90 ڈیز پورې د دې پیریډ دی زبردست چې دې موږ ساتو تاسو لا بزو وزټ تر کومه تاسو دې ټیم لا دا کیمرا به تاسو اوړی ان شاء الله هغه پیشنٹ نن الت روغ دی جوړ دی هغې له موږ الت چال ورکوټه دکان کولو کړی دی خپل بیزی دی شاباش چاتم سب بل بزنس ور کړی دی او هغه خلق نو چې هغه ته ګوري تا ته اصل کې ژوند چې کوم دی کنه نه مخلص سی وو ژوند دا نه دی چې زه ځان سره خپل گاډی وساتم او ساته ځان له خکه پړې والا بچو د پاره ژوند دا دی چې کوم بچو له زه چې ته په هوټل کې یا په ریسټورنت کې یا س اخلم او الته دی بل ماشوم ولاړی نو آیا ته باندې خوراک لګی دی شي نشي جی بالکل ته باندې ماشومانو نو زمان نیچر داسې دی چې کوم خلق ما پیژني مونږ ویو چې فیسیلیټیز ورکو د ژوند فلسفه د رب وی تم آسانیاں پیدا کرو میں تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہوں ٹھیک نو ان شاء اللہ تعالیٰ شپدی ہلو زلو کی بتا سورا سر زبردست جی زمنگ ان شاء اللہ پورا کوآپریشن منگ بس قدم پہ قدم یوگا پوگا ان شاء اللہ ڈاکٹر صاحب دا استاد هاسپټل خبرې شو تاسو سمره ملګری شي تاسو موږ اپریشیټ کوو سمره کتون کې زمونږ ګورو نغی ته هم دا پته ولګی چې تاسو په مرګ دی او هسپتال جوړیږي ان شاء الله نو دا ډیره غټه خبره پښتنو کریډیټ ټول پښتنو ته راځي نو درته وی چې په پاکستان ټلویزیون کې تاسو ډرامه چلی دا نو پای کې تاسو نوم جان جان کباړی او هغه کریکٹر دومره زیات مشهور شو کنه جی چې په دې کوسو کې به ماشومان هم چغې والی ما ته به هم ځان هغه ښکاره کېده هر ځوان ته به ځان هغه کبړی ښکاره کېده یو بهترین کریکٹر و یو یونیک یو سړی راغی پاکستان ټلویزیون ته یو جدا سټایل و ټولو خلکو نه جدا نو زه کله کله یو شعر ویم چې وی هر ډګر د ژوند ته مې ځانګړې بېله لار لرم نو تاسو یو ځانګړې لار ځان له ویسته بلا خلکو پرې ټي وي کې خو ستاسو سټایل پکې جدا و او تر اوسه پورې جدا دی او یو ځان دی یو ځانګړی حیثیت دی ستاسو دغه ډرامه چې بیا په کلو کې وغږېده نو بابا ابۍ یا رونو خویندو هغې څه ویلې څه احساسات وو اصل کې فیملی داسې وو چې لکه زما تعلیم یافته فیملی وه کنه اپریسیشن یا کریټیسزم هغې به د دواړو شکل کې کولو تعلیم یافته خلکو ټیک دا کریکټر د ډرامې نامه بے وزلہ بے وزلہ او داغی پروڈوسر شوکت علی صاحب رب دی اوبخی آمین نوموړې او یو ډیر بهترین انسانو صحیح هغه چې کله زره وختو مغه ماتل چیرې یو کریکٹر دی ډیر چیلنجینګ دی او سلیکشن مستا کړی دی او هغه چې کله ما سره ډیسکس کو نو هغه ته مویل مل دی کریکٹر کې لګغونتی اب نارملټی دا ویل هغه څنګه مل ابز تا ته پر ریهرسل کې به وایم چکله د بیوزله د جان جان کباړی ما او شوکت صاحب د هغه په کمره کې کریکٹر ډیسکس کو او ما هغه ته وویل چې په دې کې دومره شیډز دي پکې او د دې اصل کې کریکٹر په خپلم ایکټر هم یې او ډایریکټر هم پاتې شوی سکریپټ کې دوه شیزونه دي ستا کریکٹرایزیشن او ستا لینګویج صحیح لکه کردار لکه ته دوه شیزونه ورکې هغه کردار ډیولپ کول او هغه لینګویج هغه څه دی اوس که یو نالایکه ډایرکټر له یو سکریپ په لاس ورشي او هغه رایټر ورته لیکلی چې بھئی یو نواب دی نواب آپ نے نواب کو دکھانا ہے نو هغه کم عقل ډایرکټر کېدی شي چې کردار له د نواب جبه ورنه کی او د خان جبه ورکی د نواب او د خان په سیټ اپ کې ډېر غټ فرق ډېر زیات فرق دی نواب چرته دغه نوکران چاکران دغه جاگیر دغه ناست دغه پاست دغه سیګار سکل دغه سیګریټ سکل دغه دا شي زونه چې کوم دي کنه دا ما شوکت خان تویل مل د دې سای کی پرې دا کریکټر په ما پرې دا ک په اعتماد کې مزید ته جوړو ما
چې بیا کله کریکٹر جوړ شو جان جان کباڑی نو په خیبر بازار کې په شوبه کې چې څومره کباڑیانو اوس پورې په دکانونو باندې لیکلې شوې دي جان جان کباڑی نو هغه کې هغه ابنارملټی یو ټچ او دغه د سترګو او دغه د خبرو چې مور سره خبرې کوي هغه بیا په دې کې د شوکت صاحب د میوزیک ډیر اصل کې ته یوازې اسم نشي کولی دا ټیم ورک بالکل ټیم ورک دی جی بالکل تا سره چې ټیم ورک نه وي کنه او زه آؤٹ سټینډنگ پرفارمر یم او زه یو ایکټر یم زه څه نه شم کولی ما سره به سپورټنګ د پاره کیمرا مین یي ما سره به بل ایکټر به وي ډایریکټر به وي را سره بوم اپریټر به وي را سره لایټ مین به وي ٹھیک نو زه ویم چې دا ټیم ورک وو او دا د هغه خلکو محنت وو نو بهترین کردارو ډېر زبردست کردارو ډېر کمال کتون کو یو وړ غو د دماغ لو او زر دا بیا راز چرته مزه ښه زمنګ سره اوسې جی کتون کو ستاسو په خدمت کې زلی بیا حاضر ډاکټر نیاز علی صاحب سره زمنګ مرکه روانه ده او ایساره ویزه کډیر زیات نه چې هغه روان دی پاکستان ټلویزیون ته نو لایو دا وی شو دا د انټرویو دا نو ډیر په بخنه سره کوشنې په پاتې کیږي خو خیر دی بیا به چرته موقع ګورو ان شاء الله ډاکټر صاحب درته وی چې ټلویزیون سفر خو بیا روانو پتن لګي سمره کاله دا سفر او چلید روان شو اغه نه پس به تاسو آی تھنک چې فلم ته تلی وی یا چرته بل طرف ته اردو ته پکې لاړی یا نورو چینل ته سنټرو ته لاړی التم کار کړي که څنګه اصل کې د فلم مزاج زمانو فلم د ټیمپو ایکټر زنو ما ځکه چې ټلویزیون زما ټول تربیت په پی ټی وی کې شوی نو پی ټی وی مکالمه لکه د ایک نه شروع شي او د 10 پورې زی صحیح داسې ده کنه جی چې زما आवाज د ایک نه سٹارټ کوم او 10 ته بدغې زی او فلم چې کوم دی نو هغه به د 10 نه شروع کې ایک ته لکه لاوډ دی کنه بالکل نو هغه مزاج ایکټر زنوم خو سمرګرو په ما باندې بیا د سی ډیز پلی او خو هغه آؤٹ سټینډینګ پلیز وو او ډیر ښه ډایریکټرز وو پکې لکه عبد نسیم یو ډیر ټیلنټډ ډایریکټر دی زیات کار هغه سره مو کو او منیر پکې وو ډیر داسې ذهن کې زما چې کوم مرګریو امجد نوید سره کار امجد نوید او امجد بالکل او امجد نوید سره او زما کور زما جن ډیر او ډیر اصل کې امجد نوید چې کوم هغه کریټیو او هغه هم کریشن کول دا شانتي بیا ما د بیت سیب سره ډرامو کا بیا می په هم ټلویزیون کې پلیس او کړي زیات جی او د یونایټډ نیشن د پر یو د ان اف یو پروجیکټ کې دو دی میسج نو مال غیب ډیر زیات خون را کړو دی میسج او هغه دی میسج کی هغه بیا هم په دې خلکو باندې بیا فلم او چې کوم سبجیکټ زما دی او زما چې کوم سبجیکټ ته کنه نو کارونه مختلف زینو کې وکړه ها ماشاالله خو چې کوم سکونتا ته په خپل خوره یا په خپل سټیشن باندې ملاوي کی کنه نو زم چې کستا په زیوس لکه مانه چا انټرویو خسته لکه فار ایگزامپل زم ک لکه مایکل ناسوی کنه مایکل ڈگلس ناسوی جی او مانه نو زب دومره نوم خوشاله چې څومره زپن نه مخلص باندې خوشاله مو او د خپل خلک دی د خپل خلک دی صحیح خبره خپل خوره خپل خلک خپل چت خپل اسمان صحیح خبره جی بالکل ٹھیک خبره ده ډاکټر صاحب دارا تو وای چې دا د فنی سفر ستاسو روانو چرته بګی داس یو مقرغه لې چې زمنګ دا نشتر حال لیدلته چته چا ویلی چرل ته سټیج ډراما کو او ډاکټر صاحب په کې مو سره کریکټر کوي بلا هم زما پر ریکارډ باندې دا په 25 30 سال کې کچا ثابت کچ ما په سټیج انټری کړی وی نو چې سب پنیشمنت تاسو مات را کوي نو زه تیار یم ها بالکل په سټیج تاسو بالکل انټری نه کړی اصل کې سټیج باندې پویدل د سټیج مزاج باندې پویدل د تھیټر تاریخ پڑاول د تھیټر باندې د مومنٹ د تھیټر ډایریکټر دیس از امپوسیبل نشي کول سټیج ډرامه دلته سوګه ډیر مشکل کار دی ځکه چې سټیج ټول نت دی ټیک ستا مومنٹس دی په ستا ټول ډایریکشن دی په ساوند بغیر د مایک نه ست اواز اغیتا دلته ما په نارکوټکس باندې یو سټیج ډرامه کړیو په نشتر هال کې وی د اردو اخبار سو خاص نه ګوري وی د انګلیش اخبار د بیوروکریټ او د بیوروکریسی په ټیبل پراته وی نو د انګلیش اخبارونو کې
زما په خیال په هغه ټایم کې چې څومره نیوز پیپر وو او ټول کوریج کړی وو چې کومه ډرامه ما په نارکوټکس باندې کړې وه او هغه ډایرکشن مې کړی وو په مسعود احمد شاه باندې. خو مونږ په سټیج باندې 14 ډیز مونږ ریهرسل کړی وو. واه 14 ډیز اکسټران تنگ شو نه کو دا څنګه سټیج دی. مونږ ورته جدي دا زموږ ریکوایرمنٹ دی. تا به ته کې تا ته مونږ وښیو چې تھیئیٹر څه دی او د تھیئیٹر کیږي څنګه. دلته خو هر کس سٹیج کئی دلتا ہر کس ڈائریکٹر دے داغا کریشن نشتا اگا پوئی نہ دے دا ڈیر مشکل کار دے ڈیر گران کار دے دا ڈیر گور پرفارمنگ آرٹ دایو سبجیکٹ دے دایو تعلیم دے صحیح دایو ایجوکیشن دے بالکل جی ایجوکیشن اخشتو دا پارا بت تب یاد سکول تزی بیا با کالیج تزی بیا با تو یونیورسٹی تزی بیا با غینا فردر تزی نو که یو سړی وي چې نئیم مخلص صاحب شل کاله تیر کړي دي په ټیلیویژن کې تاسو کار کړی دی په سی ڈی کې په ریډیو کې په سټیج باندې او یو کس راشي او آو چې زه نئیم مخلص صاحب جوړیږم نو نئیم مخلص صاحب ورته وي چې بالکل جوړ شه خو مخکې به ته 25 سال چې کم زما سټرګل کړی دی هغې نه به تیریږي نو بیا به جوړیږي نئیم مخلص اوم پته نه لګي اوم پته نه لګي دم بیا قسمت دے کنے دل تک دغه ډیر زیاده ان پروفیشنل دا خبر صحیح ده خلک چکم دي کنه مستر اباد چې تباش هم د دې خلکو د لاسه خراب شو کنه یعنی خکار بکې دي جی جناب ریډیو ایکسپیرینس ریډیو اصل کې یا خو جستا سو وایس کوالټی خو کمال نه ماشاء الله کنه جی ها بس تمر کرے متا مر اسی خلک مو ریډیو د پر ډیر زبردست سوټیبل جستا سو وایس جی اصل کې موږ سم خو گئے تاسو ریډیو زما ډیر زیات شوق نه مخلص سی او ریډیو نه ماته آفر نه شو یا خدای پاک خا تو بی ویری فرانکلی درته زبردست اولی ویم چې لکه زه نو متله یا داسې او واو واو ټیک د ریډیو زما ډیر خواهش شو او د ریډیو ماته اړو چا آفر نه کو ټیک خا سردار ته وای چې لکه تاسو خو یو اداکار په هیڅ باندې بنا کار وکړو چرته زین کې دارا غلی چې یاره زه داسې یو ډرامه وي یا یو فلم وي او زه ډایرکشن وکړم زه به مخلص نه کار لم یا به د فلانی نه کار لم یا به د فلانی نه کار لم چې زما په سور باندې وشي مطلب ډایرکشن سر اراده مشته نیکسټ ما د خیبر د پاره ډیر پلیس کړی دي از ا ډایرکټر جی او هغه کې ما هر یو پلی کې ما یو پرابلم ڈومیسٹک پرابلم هغه مې پکې ټچ کړو او هغه ما ہائی لائٹ کړو پکې لکه زما روکې لاري هغه کې د خزو مسائل ما ڈسکس کړو جی آر ډیر زیات اپریشیټ شو وا دغه د بشر صاحب ڈراما وا د فرید الله شاه حساس صاحب ډیر پلیز دی غلام ما ٹیلی فلم کړو هغه کې ما پاکستان سوسائٹی دا پاکستان بیوروکریسی پالیٹیشنز دغه چکم دے افسر شاہی دا ټول می پکی خیلیو چې دی ٹریٹمنٹ څنګه کوي خپل نوکر سره خپل ملک سره خپل خلکو سره غلام ٹھیک زبردست دغه ما پورٹری کړي وو ډیر خوله نو سمات ګډ کوشش میکړه دے پرفیکشن د انسان په ذات کې نشی راتله جی. صرف د رب په ذات کې دے بشکره جناب ڈاکٹر صاحب ڈیر زیات تپوسونه دي زمونږه خو چونکه وخت را سره ملګرتیا نه کوي او استاد سو دغه الته ناس ته جگم دغه ز ډیره مهمه غنوا بنسبت د دې چې ټیک د دام مینوال دي تاسو ډیر زیات دی او تاسو کا کمنټس او قتل تاسو به خپل نامه او قتل نو حیران بشي کنه جی چې دومره مینوال دی او حقیقت دی چې وی با زګه چې تاسو ډیر خ کار کړي تاسو چې کم کار کړي غم د پښتو کړي دی غم د پښتنو د پاره کړي شرط داسې سه پتا سو باندې زما خیال نه راځي چې ګوتو چې تکړه چیرې ډاکټر صاحب کار کړي او دای ټیک نه الحمدلله دا زما دا تاسو ما کتلې دي ابزرویشن تاسو بالکل ټیک ته یو خو ته زما مرګره زما د جخت تنه سټډي کړي دا او د څومره خلکو چې او ما خپل کوشش ته اصل کې زما تعلق د کلی سره دی کنه بالکل جی بالکل د کلو سره تعلق کی کنه بیا زمانه مخکې زما د پلار یو نوم وو خاندانی د سړی مړي شو دله سره راځي کلی ته کوشش میکنه نشي کولای ها جی بالکل خلک لاړ شي په لاور کې دیره شي نو دا غوینه چا سره مړي نه ژوندې بالکل او موږ د کلو خلکو موږ د خلکو په واده کې مولاړو مړي کې مولاړو قبر کې مولاړو غره بیا چې کله بچي د لوي شي کنه ها جی بیا نو بیا ډیر احتیاط وی بالکل اوس بچو خبر را تاسو بچي ماشاءالله بچیان سودی شتا نشتا الحمدللہ بالکل زما مشرے زوی چکم دے اعزاز علی خان
هغه کیډټ کالج کې التن اف اس سی بي او کا بیا ایس اس بي او کا او زبردست او دا هغه نه پس چې کوم دی نو هغه بیا ماتل چې بابا ز ایس اس بي می موکا دا ډېر لایک بچی دی خو ز سی کوم جی ماتل ټیک ته هغه من سبا ٹاپ ٹین کی دے او لگا سی اے کی ماشاء اللہ او سی اے دا سبجیکٹ تھا تا پتہ چھ پاکستان اگا دا ٹف سبجیکٹ تھے او پاکستان کی نو دویم زویم دے فراز علی خان خا کمپیوٹر سائنس اس طرف تھا اگا پاک ترک کے دے خا ڈیر زبردست او دویم لونا دی یو اسلام آباد کے فائن آرٹس کالج کے دا ماشاء اللہ التا ڈیزائننگ کئی زبردست اور یوم اور کوٹھی لور دا گڑیا نو آغا پ کلاس تھری کے دا خیر او زما دا جن انویسٹمنٹ ما لائف کی کس اوکو کو میں نے ما دا بچو ایجوکیشن بانے بالکل کمپرومائز ہونے کو ڈیر گرم وقتوں او ساڑا وقتوں نہ ربان دے راغ او خما بچی دے یو اسکول نہ بل تم وان نڑول زکا چې زما اساسا یا زما هغه دغه چې کوم وکنه اب چیو نو هغه می یو زیته الحمدلله چې او رسول او مطمئنه ما چې د پاکستان په خو خلکو کې وی او ایجوکیټډ خلکو کې وی بشک نو دې طرف ته چرته ماشوم پکې فکر نشته چې دې طرف ته لاړ شم زما نه دی خیال زکه چې د هر ماشوم خپل مزاج دی هغه انسپایریشن اخلي د ارچانه د ترنه ماما نا پلار نا سوسائٹی نا نو آغا دا ایجوکیشن طرف تا دومره زیات اغی مخ کی تلی دی چې زمانہ دے خیال چې دی طرف تا حالانکہ زما پہ پابندی بالکل ہم نشتا زبردست او نشتا خود دی طرف تا دا اغی بالکل ہم رجان نشتا دا ہر چا یو خپل شعبہ دا او اغی کے دا اغی یو خپل سپیشلٹی دا او اغی لگیا دی ڈاکٹر صاحب کتون کی گوری د ڈی فیلڈ تک سوک راضی شو بستہ عغیر پارا داس زوانان ینگ جنریشن زمنگ عغیر پارا داس میسج یا زمنگ د پختنو د پارا یا سوک دا کار کول غواڑی یا نہ غواڑی سم میسج سم پیغام زویم چی د ټولو د مخ کې چکم دا زمنگ نوې کل دے دی دی مخ کې خپل تعلیم مکمل کی صحیح اصل کې د ایجوکیشن دیکھنا ایجوکیشن پتا کې رنگونه پیدا کی ایجوکیشن پتا کې رڼا پیدا کی تاکہ شعور پیدا کی دا خ او دا بد تمیز پیدا کی ایجوکیشن تا تا دا رب پہچان کی دا ٹک تا چے الف لام میم او الف بے تے خوبا او ایو خوچ تا سر ایجوکیشن نو پا اگا ایجوکیشن پر رڑا کے تا دا رب سٹڈی کولے شی او رب مکمل پہ جندے شی صحیح نو لہذا ایجوکیشن دی مخ کی واقع لی چے ایجوکیشن دی واقع تو بیا دی راشی نو دا اگی پکار کے با یو نکھار وی دویم خبرا دادا چې راشی تاسو شو بست راشی الیکٹرانک میډیا ته راشی خپل غږ خپل شغه په دنیا باندې خوره کوي پختون قوم بهترین قوم دی ټیلنټډ قوم دی زه په دنیا باندې ګرځېدلې ما خود دې صوبې امر ټیلنټډ خلق ما نه دي کتلې ٹھیک ایمانی خبره ته کوم خو دغه شیزونو ترې زیات خیال وکي څومره چې ټایم مونږ خپل بچو لور کوو څومره ټایم چې مونږ خپل ځان لا ورکو د بینک بیلنس تا ورکو په کار دي چې پاکستان ته ورکو 50% 60-70% تاسو خپل بینیفیټس چې کوم دي تاسو کوم لایف تیروي هغه خپل ځان د پاره تیر کوي خو 30% خو د بل د پاره تیر کوي او دا تجربه او دا عقل زما ال راغو چې کله ز زما ایج زیات شو خو ما سره لا وخت د توبې ما سره لا وخت د خدمت او ما سره لا وخت د سکولو نو راځي چې د پاکستان د پاره موږ څه وکړو او دنیا ته وخیو چې دا ملک کې خلک د دې عوام او د دې حکمرانان چې څومره دي دا یو دي او ان شاء الله تعالی چې د دې د ترقیا لپاره به موږ ډیر کار کوو ثانک یو سر زه ډیر مشکور یم ستاسو چې تاسو راغی او دومره قیمتي ټایم ستاسو او دومره په منډه باندې خدا مې ان شاء الله تاسو سره پرامیس ته جی چې یو مکمل تفصیلی انټرویو به کو بیا کو او هغه کې به یو ګیټ ټوګیدر وی ضرور لکه
پخلی بم پکی کیږي او ډور کې ته پوسونه مم کیږي یو داسې پروگرام وکړو ډیر بهترین به جی ان شاء الله دا ډیر زبردست ان شاء الله ثانک یو سر ډیر مننه ان شاء الله ډیر مهرباني جی ګرانو کتونکو دا هغه ډاکټر نیاز علی صاحب وو چې تاسو بار بار زمونږ نه غوښتنه کړې وا میسیجونه کې به تاسو مونږ ته ویل ټلیفونونه به راته تاسو کول په کمنټس کې به تاسو لیکل نو دغه دی نن ما به ویل چې ګرانه ده امپاسبل چې د هغې سره زه انټرویو وکړم خو الله ته چې کوم دی نو هر څه آسان دي او نن داسې عجیبه کار وشو قسم دی زه حیران یم چې ډاکټر صاحب د کوم طرفه او زه د کوم طرفه خو کریډټ ځي ډاکټر لطیف صاحب ته چې زمونږ روړ دی زمونږ یار دی په دې انټرویو کې لاس زیات تر دا هغه دی چې که هغه نه وي نو دا انټرویو دا ګپ زمونږ نه لګېدو بهرحال ډاکټر صاحب انټرویو تاسو واورئ تاسو وګورئ موږ ته به فیډبیک راکوئ ضرور ان شاء الله نیکسټ ټایم چې ډاکټر صاحب چې بیا پکې خیر یو انټرویو کوو دا صرف ستاسو هغه تندې سړېدو دپاره موږ یو څو خبرې هغوی سره ریکارډ کړي تاسو وګورئ ستاسو ټولو یو جهان مننه ستاسو قرباني مخلص کیمرامین کامران او پروڈوسر عرفان ستاسو نه غواړي اجازت د لوی الله په امان